نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غران وطن کو السلام علیکم نن و ان شاء الله موږ تاسو ته په فرست چپټر کې اډیټیو ائیډنٹیټی اف میټریکس کو تاسو نه سوک ته پوښتنه کیږي چې اډیټیو ائیډنٹیټی اف میټریکس څه دی نو زه تاسو ته یو میټریکس لیکم مثال په تور اے 1 2 3 4 اس ددې سره سو پلس کو چې واپس پی هم دا 1 2 3 4 راشي نو اٹومیٹک خبره ده چې ددې سره موږ دسی پلس کو چې 0 0 0 0 نتیجه سو پلس کما ندې نه به راشي مثال په تور دې نه بی نوم دی اے پلس بی از ایکول ٹو 1 پلس 0 2 پلس 0 3 پلس 0 او دا شان 4 پلس 0 تاسو ګورئ دا موږ پلس کو واپس تی چې کم دی اګه ا میټریکس راغی 1 2 3 4 نو اډیټیو ائیډنٹیټی دې ته ویل کیږي چې کله موږ دا میټریکس رسو اډ کو او واپس ته هغه میټریکس راشي نو دې ته ویل کیږي اډیټیو ائیډنٹیټی په اسانو الفاظو کې 0 از کالډ دا به خالي زین کې تاسو سره اتلی شي اډیټیو ائیډنٹیټی اډیټیو ائیډنٹیټی مثال بتاور یو میٹرکس تے 5 ادو سر ادو سو پلس کا مجھے واپس تی 5 راشی 0 وہ سر پلس کا 5 پلس 0 is equal to 5 دا یو انتہائی آسان ٹاپک دے وہ معشومان پر اکثر دو کا کی گی دا خبر ہے ادو ساتے 0 تا چی دے ایڈیٹیو ایڈنٹیٹی بھی دیکھی گی ہاں اس بل ٹاپک زنگ سر دے ایڈیٹیو انورس اف امیٹرکس تا سنا سوک تا پوزو کی چی ایڈیٹیو انورس اف امیٹرکس تو بھی لکھی گی جی کله موږ دو میټریسز د یو بل سره پلس کو او دا غینه 0 0 0 0 0 راشي هغه ته ویل کیږي اډیټیو انورس اف ا میټریکس مثال په تور دا یو میټریکس دی پی او دا یو بل میټریکس دی کیو دا دوه سو پلس کوما ا پی پلس کیو دا مثال نه بتاسو ان شاء الله هغه وایي دا خبره یاد ساته ندی د بار بګوري اډر سیم ها دا اډیټیو ائیډنٹیټی لپاره هم او دا اډیټیو انورس لپاره هم دا 3 شو نو پلس ماینس نہ 3 راضی نہ شان 2 شو پلس ماینس نہ 2 راضی نہ ماینس 1 شو نہ پلس 1 شو او دا شان ماینس 2 پلس 2 او دا شان 4 دا پلس ماینس نہ 4 راضی او دا شان 6 او پلس ماینس 6 او ستا ہو گو رہے نو پی پلس کیو از ایکول ٹو دا 3 نہ 3 لری شی 0 دا 2 نہ 2 لری شی 0 دا 1 نہ 1 لری شی 0 نو شان 2 نه 2 لري شي 0 د 4 نه 4 0 د 6 نه 6 0 دا زه غواړم د 2 نه 0 0 0 راغی نو دې ته ویل کیږي اډیټیو انورس اف ا میټریکس نو دوا میټریسز د ال د یو بل اډیټیو انورس چې دوا نه موږ پلس کو او 0 تیر شي دا دی مثال زو تاسو ته په اسانه په انسو کې در کومه لکه 5 دی دا اډیټیو انورس څه شي دی هغه دی ماینس 5 5 او ماینس 5 چې موږ پلس کو 0 تیر شي یا ماینس 3 دی دا دی اډیټیو انورس څه شي دی هغه پلس 3 دی ماینس 3 او پلس 3 نه 0 راځي یا 1 اوور 2 دی دا دی اډیټیو انورس څه شي دی ماینس 1 اوور 2 دی 1 اوور 2 ماینس 1 اوور 2 کټ کیږي 0 تیر راځي یا ماینس 1 اوور 6 دی دا دی اډیټیو انورس څه دی هغه پلس 1 اوور 6 دی دا دونه دی اول سر کټ کیږي او 0 تیر راځي دا یو انتهائی آسان شیز دی ماشومان په اکثر نه کویږي دا خبره یاد ساته یو ځل بیا اډیټیو ائیډنٹیټی چې موږ یو شیز پلس کو د سره او اق شان تیر شي اډیټیو انورس چې دوه شیزونه پلس کو دا غینه 0 راشي هغه 0 شي لکه دا 10 اډیټیو انورس چې دیغه ماینس 10 دی دا 10 نه ما 10 لري کو 0 دی راغه هر انسان دا غی دی ساين چینج هغه به دا غو اډیټیو انورس شي لکه ماینس 11 دی دا اډیټیو انورس پلس 11 دی یا ماینس 13 دی دا اډیټیو انورس پلس 13 دی ان شاء الله زه تاسو په پدې پوه شی وای او دا د دې کم ایکسرسایز لري 1.3 دا غینه مخکې دا سو ټاپک سو ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې بمغا 1.3 ایکسرسایز سٹارټ کو خدا شي زونه چې دا کم اوس ول دا په غور باندې بار بار اوري کوي چې دا شي زونه تاسو پیژنې چې کله تاسو پیژنې نو ان شاء الله چې په ایکسرسایز کې کوېشن راشي تاسو ته به اساني خدا شي زونه نه پیژندلی نو بیا به تاسو ته ګرانې نو امید دربرم چې تاسو په دې پوه شئ او که سو هم تاسو ته مشکلات وي نو کمنټ سیکشن ته ځئ الدګی تاسو خپل کمنټ کوئ والسلام.